سویب شاه صابر صاحب غزل دی وی چې د سترګو جنگ د بڼو زغری غواړي او مینه د مینې سو خبرې غواړي. د سترګو جنگ د بڼو زغری غواړي او مینه د مینې سو خبرې غواړي. او زلمی په غرونو کې غمی لټوي، پیغلې لونګ غواړي، ګورګورې غواړي. زلمی په غرونو کې غمی لټوي، پیغلې لونګ غواړي، ګورګورې غواړي. او د آدم خان له ګوتو دم وتې دی، درخو رباب غواړي، سندرې غواړي. د آدم خان له ګوتو دم وتې دی، درخو رباب غواړي، سندرې غواړي. او مونږه ګلونه پر هارونه ویشو، مونږه ګلونه پر هارونه ویشو. دنیا لالونه ملغلرې غواړي. او ترخو حالاتو ترخې کړې ژبې، ترخو حالاتو ترخې کړې ژبې. د مینې شکور غواړي، شکرې غواړي. او د پرهارونو د سپرلي بادونه، د غم جاګیر، د غم دوترې غواړي. د پرهارونو د سپرلي بادونه، د غم جاګیر، د غم دوترې غواړي. او د خپل اختیار د اسمان سیل صابره، د خپل اختیار د اسمان سیل صابره، خپلې بڼې، خپلې وزرې غواړي.